نو اسلام زمون دا دس شے دے لکا دیگرام یو مارغ دے دیگرام یو مارغ دے چاغد قرآن آفز دے قرآن ور تیاد دے ناغد شپی پا دیونو کے ناستی او قرآن لولی چه قرآن وینو دی آواز تا نور مارغان راغون شی او دسترگی پتی کری او قرآن وی نو دا مارغان ور تا نزده راشی او دا خوشوازی او آواز والا خوند ور که نو دسترگی پتی کری او دا سی دسترگو کی لگی غندی او غڑی او پکی او گوری چه کم مارغ پکی غٹتے نو چه کم مارغ پکی خسر بی او خا غٹی نو قرآن وی او اغا مارغ تشش برابر او غلب پنجه ورواچی روی نیسی نور مارغانو تختی او دیغ رو نیسی او یه خوری اللہ دی کرورون رحمتون او ورئی در رحمان بابا پا قبر بانده اغا وی هر قاری چی بی عمل قرآن لولی هر قاری چی بی عمل قرآن لولی دے پا مثل دیگرام قرآن دان دے دے شیر تاو گورا ہر قاری چی بے عمل قرآن لولی دے پا مثل دیگرام قرآن دان دے کم قرآن لستن کے چی پا قرآن پا خپل عمل نکی دا مثال دا سی دے لکا دیگرام مارغ چی دے دیگرام مارغ قرآن دا خدای دا پارا نول ولی دیگرام مارغ قرآن چی دے اغا دا مارغانو نیو دا پارا لولی نو عزیزانو تاسو یای مارغان او مونگ یو دیگرامان نو مونگا دا قرآن دے دا پارا لولی چی دام لوم او دامی خیده ستاسو دا نیو دا پارا تاسو بیا پکی مونگ پا رنگ رنگ شکل کرا نیسو کلم دا مڑی پا شکل کرا نیسو چی مڑے در کیوشی مڑے در کیوشی نو تمانا تپو اس کے چھو استاز اس تخو پک پلا خرے نپوئے گی جی سمرہ کفن پکار زویم سلویخ گزا ستا ککور وانیگیم بازار تلار شیو سلویخ گزا کپن روڑی دکا چھو استاز ویلی دی کن نور زڑے خزی نا پختنا ہوکی چھا گا استاز اید جی نکو بڑھائے کٹنائے دا مڑے چھ لمبا تا چھ اس پکار دی وہ ادھا تختے علوہ آغا در باندے سے با دڑائی سجی روڑی آتا سیرا سجی روڑی غور دیچ کے باندی کیو دا سجی علوہ ہو کی چی مڑے تختے توا چی دا تختے علوہ بے پاک خز قرآن خان در تا دادا می خیدے او ما در تا دادا می خیدے اس وعدہ کی خو باوم ما در تا سکرکی اخوا خو وعدہ تاسو دمرا لری تلیئی دمرا لری چھے اغا کرکائی کے زمان تاسو گھرے گئی نا آدم رلر ہلارائی اغا دا اسلام او دا نفس جنگی دا وعدہ پٹیم کے نفس تے وئی چھے روٹائے داو نکریزی دیو الک گتاورا چول دیو پلانے دیو ڈنگڑے دیو اغلتا دا خزو باچہی شوروش خواہشات دا نفس شوروش آلتا اسلام اسلام دا چاہ یاد نہیں بیگان ابل اشپا پٹیٹسن کے اس خزم ناستی دی او دوپڑای ماریم پڑیٹسن کی کنولی لان دی خزی دی ور تا گیر چا پیرا لکان ناس او دبلی غگی گی او لاسون پڑکی گی او پکی دیٹسن تیر ما مرگرو تاوی چون بارکم شدا پختانا پختانا لارا تا کرکای که تاسو نگیری زکا چی علتا جگر دا نفس او دا اسلام راش اسلام چوی چی توادکی نو چنگا بیکی داغی بین ثبوت دا پیغمبر دا ودونو او دا صحابہ دا ودونو موجود دے بین سو وعدہ کینو دا سی بات جماعت تبراشی ہو نکاب اتڑی ہو قجوری بویش کی ہو نو علت نفس تا ترجیح ورکریشی اسلام دا چا یاد نہیں مری کی چونکہ مالان دی گیری نو مادر تا دامی خیدے دائے درے مداؤ دائے اوم مداؤ دائے رنبنے زیارت تے ہو دائے سلوی اختی داؤ دائے پلانے دے دائے پلانے دے منگا مڑے کی وائیو چی دا دا گڑے زامن خواسن دا سڑی زامن ندی کار میں صدے چی پویو مائی وی اشنا لپند ورکا چی پند نی دا شک پند ور پا سرکا چی ورمیگی مات شی یو سڑے دا کوئی پا غارا والار دے او تا ما لکا غرزے گی او دیم دا سی دا سی کئی ما غرزے گی او دا سی دا سی کئی رستو نا ٹیلا ورکا چی زیلان دے چی ورمیگی مور پسی مات شی
مولا ما ته تلې ونه نه مالوالي په دنیا رامیانو دمانو کنجرانو خورینو که مولا دی خورینو څه کفر شو مال خبره دې ټیک کړی ده خبره ټیک خو دا زه مجبور یم زه اصول ستاسو مخکې بیانوم چې اصول د دین دا دی مړی وشو بس خلاصه خبره ده نه کپنې څلوېښت ګزه شته او نه څلوېښت ګزه شته او نه شل ګزه شته او نه څه شته دا خپلې وینځلې جامې دا یې کپن دی او دا خپل څادرې چې دی دا یې کپن دی کپن نو زما عزیزانو عرض مې دا و چې نن دا قوم بالکل د سړیتوب نه بار دی د انسانیت نه بار دی د اخلاقو نه بار دی اخلاق پکې نشته تاسو د خپلې زمانې دا د شلو کالو دویشتو کالو اتلس کالو تریس چوبیس کالو الکان وګورئ د دوی دا حرکات سکنات وګورئ د دوی دا کرتوتونه وګورئ چې دی کوي څه پکې د ملا زامن شته پکې د پیرانو زامن شته پکې د میاګانو زامن شته پکې د سیدانو زامن شته هغه عوامو زامن خو پرېږده د خواسو په چا چې لویې جنډې ولاړې دي د هغې زامن وګوره د هغې تمامه ورځ د هغې تصور وګوره او د هغې حرکات سکنات وګوره نو الله قهر پہ نازل شو بی اے کرے دا او جونیئر کلرکای پسی دا سپی غوندے منڈے وئی بی اے ایم اے کرے دا ایم اے ڈبل ایم اے ایل ایل بی کرے دا او پہ جونیئر کلرکای پسی دا پولیس پس پائی توپ پسی دا سپی غوندے منڈے وئی دا عذاب دے پا دی قوم کا ندے پلاران ایرائی جی جی زوئی میں بی اے کرے اللہ سوکم زسوکم زچے چاہتا گڑی دی اگوی پسی گرزا تا خود خدای اثرہ نوا دا بندہ دے وا چھے دا بندہ اثرہ دے کرے وا بندگانو پسی گرزا ایم این اے پسی گرزا ایم پی اے پسی گرزا منشکرانو پسی گرزا منسوک وی نام چاوی چھے مولانا سیب تورشی مائی مولانا سیب سرے تمبم نشتا کنی پدے پاکستان با میرا غرزو لے وے چھے دا درانا لوٹا لاندے باندے پاتے نا لوٹا نن پا دنیا کی ہو گورا دا سے رسوا او شرمیدل ملک چرتشتا پرون تو اعلان کے چھ میں نے شریعت بل کو پاس کیا ہے نواز شریف سے اعلان کرے ہو چھ میں نے شریعت بل کو پاس کیا ہے تاچہ شریعت بل پاس کرے دے شریعت کے خدا دی چھ کم سڑے اقبال جرمو کی کم سڑے پخپلا ہوئی چھ ما زنا کرے دا نو شریعت وی چه دا سنگسار کئی ٹک دا کنا تو شریعت پوئی گئی خاوری ریپی پوئی گئی شریعت تا گورا و تاسو تا گورا خدا راستی کا دمرم پوئی گئی دمرا پرونی او سلیران ما تیوی جی مالانا زی باو دس میو منز میو کو خواسی می دی لی او دس ما تی زیدہ سی خوزیدل اغندی و پوئی پی نوم چا باد رانو تی دی کرنی دی خوزیدل اغندی و نو مال چې نه خوځي خو مړ به یې که نه خدای دې بې خو بس ته نه پوهېږې چې تا نه باد وتی دي که نه دي وتي تا دومره د ده بد انسان بچي نه دي بالکل دومره نه پوهېږي چې اودس په څه شي ماتېږي دومره پته ورته نشته نو دا قوم او شریعت او مذهب دا وی شقی ذلیل نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد ازلی بدبخت پر نصیحت انہوں نے ٹھیکی انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد ددوی پویول پا فولادی خنجر پکار تا نپوری کی پاو دس ماتی دو باندے ٹرک دا سر تیوے والتا لڑا کی پارام توبونو خو پوئی گی کم آرام توب دے چھ دے قوم لنورز کم آرام توب یو چرچہ جوڑا دا نن پٹول پاکستان کی خضا دا جرات کئی پا پاکستان کی چھ ما سر دمرا خلقو بدفیلی کرے دا خضا علی الیلان بیان ور کئی چھ ما سر دمرا خلقو بدفیلی کرے دا نو دا ملک دے ستا کپر اوخوی اول خدا خضر اونی ساو زورن دے ککن ٹھیک دا بیا چھے ور سر چا بدفیلی کرے دا غیو یو رونی سا انٹارو گیٹی کا کسٹڈی پی والا انٹارو گیٹی کا چھے تاسو بدفیلی کرے کنے دا کرے
کہ اقبال جرم ہوئی کو اغم زورن کا نو پنن دنیا دا خدای کی کم مزاق چھ دے اسلام او دا مذہب اڑاوی گی دمر مزاق پا ملک دا بلشی نہ اڑائی او اور دا پاکستان ہر حکومت خدای شرمی دلے ولی کو زیدت کرسائی نا ولی زکا چھ دو حق دی دعا یو حقوق اللہ دی او یو حقوق العباد دی دا خدای جرم چھو کی پا توبہ معاف شے دا خدای جرم دیو کو توبہ دیویستا معاف کہ دا بندہ جرم دیو کو آپ توبہ نہ معاف کی گی چھ سو پورے بندہ در تمافی نہیں کری ننٹول پاکستان پا دری سلوے خکالا کے دا جناب محمد رسول اللہ مجرمان دی دا نظام مصطفیٰ پا نم باندی حکومت علی کنا لی نظام وائٹول نظام مصطفیٰ پا نم باندے اقتدار علی دا نظام مصطفیٰ پا نم باندے حکومت جوڑائی او دا اغا نظام مصطفیٰ تماشا بیا پا ملک پا انترکان کے اوکا دا اغا نظام مصطفیٰ تماشا بیا پا بیسکو پونو کے اوکا دا اغا نظام مصطفیٰ تماشا بیا پا میوزک سنٹروں کے اوکا دا اغا نظام مصطفیٰ تماشا بیا پا نشترحال کے اوکا چھ دا اغا نظام مصطفیٰ سر دا حکومتو نسلو بے کئی نناوا دا محمد الرسول اللہ دا نظام والی او بیا اغا نظام دا خپول آن دے پیمالی عدتو نا بیا پا کی دا یورپ کئی دا امریکے کئی نن پا یورپ او پا امریکہ کے خزے پا سرک روانے را غارے استل او سپول دا دا امریکے او دا یورپ تقلید دے نن ستا پا پاکستان کے دا کی گی کا نکی پر انہیں اخبارو گو رہی فوٹوانی بیا راشی او زمونگ خزے او زمونگ لونائی گوری الک دے جنہیں تغاڑے ہوتے دے او مخی ورطا مخصر الک دے جنہیں تغاڑے ہوتے دے او مخی ورطا مخصر جنگو لے پر انہیں اخباراتو دیتا مخزین ہوئی جمعی پورس چراشی مخزین بیا پا مخزین کے ستا دے پلیت ملک دا جنکو فوٹوانی دا دا رزیل بچی چی دی دا دا سور بچی چی دی چی دا چا لول دی دا دا چا خوین دی دی دا دا سور بچی دا دا خنزیر بچی دا دی دا لولو او دا خوین دو فوٹوانی پکے پاغا مغزین کے دا یو خپید دل تا چولی او دا زیخ کارا کرے کنی و دا دا رزیل بچی او دا دی دا ملک یا دا قوم دا چی مری دا سپی پا مرگ مری دا سپی مری دا دا خنزیر پا مرگ مرداری گی دا مری دی جنازی دی او زیارت تے او پلانے دے جنازی منازی نشتا نی زیارت شتا او نی سلویختی شتا او نی پدی بخلے گی دا خاطر جنگ کی کی دے ابل اورزنے واقعہ قدر تا ہوئے ہم اقل بمخص اقل اغا حال زتا تسو ہے اس پدی منبر در تنشم دی وجنا خدای تا گو رئی اقل کئی دا خدای لار اختیار کئی دا خدای دین تا متوجی شئی پر او سکال پر ایون کی او خیرہ شوی و شاید چی سکال ببیا کی چی یا اللہ جن کی تقدیر میں ہدایت نہیں ہے خدایا ان کو ہلاک کر دا خیرہ بسکال بیا کی دا پاکستان پر تقدیر کی ہدایت نشتا دا قوم زا خوب نگورم چی دا قوم بم چرتا رائے راست تراش دا نور پنالت کی گی لگیا ہے نور کسو غریبان دی پا یو رنگ کے پنالت تی کمالدار دی پا بل رنگ کے پنالت تی کجیدادونو والا دی پا بل رنگ کے پنالت نن دا جیدادونو والا حالو گورا ککرائی والا خز زیادتی ورکی چے دیکے بدننا زنا کی گی و خز بپکے چلی گی دا دوس اغیلم جیداد پا کرائی ورکی دمو لے پا کرائی ورکی دیتا نگوری چی دا زما پا دے جیداد کی با گناہ کی گی او دا دے بزا خدای لے جواب ورکو ننستا سمرا گندگی چی کی گی دا دا جیدادونو والا دا جیدادونو والا ما پستر گو ولی دا زی گورم چی خدای رانی ولی دی گورم زی داوری دو خبری نکو زی گورم تماشی با در تاو خیم دا جیدادونو والا دا جیدادونو والا قبرونا ما پرانیستی لگلی دی
او خکراور لرمان تیراوتی مالی دلی دی پسترگو خکراور لرمان یو قبر پا صدر کی پرانیستو چه تختای تی لرکا دا سی لرمان تی راووتو دا سی آواز تی راووتو چه اتو رزی زماغو گونو کار نکولو دا دا او ردو خبری گرتا نمی وقتی طور خوب تسل دو دری سو روپو تا خوشحالیگی انجام بده دایی چه دسپی غنده بلانده پا قبر کی غاپی اغا مولا اوسم جونده ده دا یو قبر سره پا جماعت کی امامو دری ورز امامتیو کراو تختی دو مدرسه تران الک اولی ویل پا خدا قسم چه دا قبر والا طول شپا پا قبر کی دسپی غنده غاپی طول شپا دا دی قبر نا دسپی دا غپا آواز رزی دا دی مرگ دا سپو ده دا با دا سپو غنده غاپی پا قبرونو کی او خکراور لرمان با ستاسو ملمانی پا قبرونو کی حکومت تا خدا تا حکومت خود چر تا لو فران لو چگان زناکار شرابیان بدماشان دی خلقو تا پلاس کرد شیخ رشیدم ستا دا پاکستان وزیر دے چه بار ملکونو تلارشیم گڑیگی او کدلتا ایم گڑیگی اگه نا خدا توقع مکا ز بیمارو مربا می خواه پکی دو داکتران می پلار را تراوستا دوائن درا که ٹکی دم نا ربا می خواه پک یو بودای خزر آلا ما تیوی بچی ها تابا نیسه چل دے مردم می خواه پکیگی پا دی کٹ لنگ را تکی ناستا ویل بچی ها واورا زرگی لداد ور که پخپلا مدام بسوک دادا کمی ویشتلی زدونا بچی ها دی خپل زرلا پخپلا داد ور که و پا داکترانو پسی مگر دا بچه دایوی لکت او چطرا پاسی دم او ٹک ٹاک شم ترننم ٹکیم نو دا خپل زان پا خپل ٹک کئی بل چا ندا توقع امید مکوی چی دیب ما ٹکیم.